ورځین بسم الله الرحمن الرحیم زمردی ورځه تو عزتمنو مشرانو او ممزولو او ښراونو السلام علیکم زه در ټول نه مخ کې د جمعهت علما اسلام او خصوصیتور دا سید بچاس اپ ډیر زت مشکور یم چې موږ تمیل مستیاره کړله او نن مونږه څلور په ټو پاکستان پیپلز پارٹی جمعت العلماء اسلام مسلم لیگ او عوامینیشنل پارٹی د سيد باچا سي پکور کې راغونشي او دلتمنګه خپل میټینګو کو زمونږه د میټینګو واحد نه مقصد سره پو سره داده چیراروان بلدیتي الیکشن چی دی چې پدی الیکشن کې دا الیکشن الله پخیر پا خیریت سره وکي دا الیکشن په مينو محبت سره وشي او, او یو خو سرکاري ذابته اخلاق دي خوبل زمنګا خپل رواياتم دي چې دا الیکشن مونږه په داسې طریقې سره وکړو چې پدې کې هیڅ قسمه بدمزګرا نشي په دې کې زمونږ په خپل منځ کې سلانجی رانشي د ورکرانو په منځ کې رانشي دا د کلی کلی الیکشن دی چې اسه نامنګ په خپل کلی کې لوي غي نوو نو یو د میټینګ زمونږ اود د غونډه مقصد دادې دویم مقصد زمونږه دادې منګه د سلور پارٹی د پیډي امي سو او په هغه منګه د سلورو پارٹی چې کوم ایجنډا جوړ کلي و نو پاغی کې مې نه ایجنډا دا و چرا روان وخت کې باز منګه د دې څلورو پارتو د زمواري چې کوم الیکشن راځي نو چې پاږی کې دان لیونی شي پاږی کې غلا غلتی وونی شي او را روان الیکشن منګه یقیني جوړي کوچاغه صعب او شپا پ الیکشن وشي او ورڅو کله تعالی ک میبینو چاغه د عوامو د وټ په ذریه سره هغه کامیاب شي نو دا هغه د پارنننن منګه د میټینګ را غختلې و زه د مولانا سیب د شبودین خان او د گلاب زل ما سال پاز نشته چې په شکوریا ده کما چې ما دې سره رابطه وکړه او د ټولو چې کوم د دا وېر چې ان شاء الله تعالی دا بالکل خی جند ده او په دې باندې به با مونږ کینو او مونږ به په دې باندې خبرې کوو دا د سیاست هغه خاصتي چې زما بلای اختلافات په خپل زبانی نظریات په خپل زبانی خوننده د دې لپاره چې په باجول کې خلکو ته د ووټ حق په زادانه طریقې استعمال شي او دا الیکشن په مینه او محبت باندې وشینن منغ تاسو ته د په یو سټیج باندې ناستیو په یو ځای باندې ناستیو نو دا د دې خېسته زړه د ملګرو شکريا ده کومه او دا یو خبره منګکو چې وسم منګت اطلاعات راځي اطلاعات نو ویډیوګانې دي چې وزیران ګرځي او اعلانات کوي او وزیران ګرځي په الیکشن باندې د سر انداز کې دوه کوشش کوي من ته دامت لا ده دا چې د وزیر وزارت د دفتر نه زمنګ انتظامیه چې کومه ده د پرشراي سکي اوډیټا د پیټي ای چې مخصوص کسان خي چې دا کسان ستاسو وزارت لا شو دوه چې څاړ کینو غبا کوي نو موږ دا درخواست کو چې دا قسمه کارونه چې کم دی کم چې شوې دی په دې باندې د مليکشن کمیشن ریپورت واخ اه, اه, ایکشن دا ایکشن واخلې او داینده د دا پارن دي دغه شن کارونونه د خلک منکلیشي زو سینیټر صاحب تاسو کوم چا غا خبرو بسم الله الرحمن الرحیم کوم سیاسي مشران چې دلته حاضر شوی دیو جمعیت علما اسلام ته د میزبانه حق ورکو دا غي شکر گزار یو خبره وشوله بیا جوړل کې بلدیتي الیکشن دا یو نوې تجربه دا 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 ده د دین مخ کې داسې شوې نه ده ظاهر خبره ده چې دا په لوکل ستو لاندې ستو د کلی په ستو باندې الیکشن دي د یو قوم دوکسان به یو بل ته مخامخ کیږي د یو کلی دوکسان به یو بل ته مخامخ کیږي دیوب د یو, یو پارټي سره بل په د بل پارټي سره دا خطر دا دا ده چې خلک د دې سره ناشنا ده اس سنجه د دین تعصبات پیدا کی دشمنی پیدا کی نفرتونه پیدا کی او د مستقبل پجوان باندې داغي اثر ورغړدي نو یو پیسې له مونږه داو کلا چې مون خپل تمام کارکونانو تم دغه په عام ورکو دغه دا داوت ورکو دغه دا میسج ورکو چې دا یو عارضی مرحله ده د ایثار او د همدردی او د برداشت او د قربانی نه کار واخلې د یو بل په ذاتیاتو باندې حمله و نه کوي د یو بل حیثیت مجروح نه کوي تا صوب د جمهورۍ اقدارو تحت دغه الیکشن لړاو کوي د دین تعصب او دشمنی نه مجوړه وي خپل رقابتونه خپل دوستینه خپل قومیتونه په خپل زبان دی بهال او ساتي دغه یو پیغام ده د تمامو سياسي مشرانو د طرفا دويمه خبره ده چې د سو کلونو نه زمونږه چې کوم الیکشن کیږي اغه دان لزده وي او دا الیکشن نی وی سلیکشن وی منګتدام خطر ده چې اسنه دا الیکشن په سلیکشن کې کنوټ شي څنګه چې چټان سبزيکرو کوم اشاره مي لاوي کې پنوټس کې خبره راضي را چې انتظامیه دا ځن په د الیکشن باندې اثر انداز جوړول غواړي او دلته د موجوده حکومت ځمادار خلک منشټران اګه د دې لپاره حالې ځلې کړي چې د الیکشن کمیشن د ضابطه اخلاق خلاف ورزيد نو موږ د پیصله کړې د موږ مطالبه کوو د الیکشن کمیشن نه د انتظامی نه چې د الیکشن شفاف جوړ شي کډ د داندلی سصورت مخه تراغه د سیاسي جماعتونه به داغي په وحدت او په اتفاق سره ان شاء الله مقابله کوي موږ شفاف الیکشن غواړو او په د شفاف الیکشن په نتیجه کې اهل خلک راوصل غواړو داغه دوه خبر امام وکړي شابودین خان به مې دوه خبرې و مهرباني اوزو بالله من الشيطان الرجيم خبر خو مورنه سبو چټان سب ډیره په تفصیل څوک تدې زی دوباره ريپټیشن نه واړما خو په تیرې الیکشن کې د 2018 په جنرال الیکشن کې و بیا دغه نورست د منګی کم صوبایي الیکشن وشو نو پاره کې یو ایکسپیرینس زموږ اوسو چې دا یی نه مخ کې به مونږ election کوي د ستن مهنه تقریبا زم پدې هغه ما مولانا سهم دې چټان سهم دې براوزر سهم دې اټور ملګری خو کومه election کړې دي نو مونږ په سټیج باندې یا په دغه باندې د څه خلق نه دي مشتغل کړې سپکه خبرې مې نه دي کړې بلکې خپل ورکرانو ته مونږ اخلاق خود لري دی په یو دایره کې دنه تنقید کول خود لري دی خو د دې ایریکشن نرستو ا ستاسو په فضا جوړښت ولې په د علاقه کې چې یو خو بالکل اخلاقیات د منځ لاړو یعنی تنقید لاړې هغه کنزر ته ورسېد بازار فاس چې هغه زموږ خوین ناراضي هغه عام شو په خلبانې نو یو نوې اغونته کې د نوي نسل کې یو ده سي او طبقه را پیدا شوه چې هغه بالکل د اخلاقیات نه بهر د سیاست نه بهر خبرې شروع کړلې نو چون کې دا مرګي راپور شو دا سیاسي دی مغدي د میچور خلک دي او دا فیصله وشول چې را روانه ډیریکشن کې با کمبنګا الیکشن کوم چې په دې طریقې وو کو چې د یو برسره بیا سترګو له غولو ته پاتې شو قابل پاتې شو د یو برسره سبب غاړه وړی کی ګلګه څنګه چینه نه نستیو ډایرکشن یو پروسس ته دا په هر پنځم سرورم کال باندې کیږي او بیا موږ هغه سیرونه هغه سمغه مخه دي نه د څنګه چې مخکي بیا پر دې تیر الیکشن کې زموږ دوه تجربه نورې وښوره هغه داوه چې دا تیر الیکشن ټول پاکستان او ټول ګډ ګډ کې دا ثابته شول چې دا سلیکشن وو دا الیکشن نه او زمونګه چې کوم وټو هغه وټو هغه بکسې ته لا نړې کوم بکسې ته وټره غوته چې دې بکسې ته لاړ شي بلکې هغه وټونه ورغ شو نوې غونته کې پزرګونو وټن را پیدا شو لکه کې یو کس تیر کینډیډیټ لزر وټه هغه پنځل لزر هغه ستې خو بیا هم دغه په مقابله کې بل کینډیډیټ ډیر زر وټه هغه د وټ د کم دینداله باز دې کې 100% ټرن اوټ وټرې چلتا تقریبا چرټشل پی صدبنوزي نوغه الیکشن لاړه سلیکشن شو داږي په نتیجه کې چې کم حکومت منتراله ک سبايدي کې قومي ر نوغه استاد ګوري چې هغه فیل روان دي او هغه په بنره قوميسته د نن نظمنګ په ملکي داږي د فیلر سبب دا شو چې مونږ نن په دنیا کې اایسوله شو او مونږ په ملک کې د نن دمرګانې رااله جو وسوګه راټه پرودا غښترو قابلیتم پاتنه شو پېټرول کمزیا ته ورسېده غوړی کمزیا ته ورسېده نو د غلطی فیصلې به غلطه نتیجه راوړنه مونږ غوړو دا چې هر چا څومره خوري کړی هغه تبدا خبرې خوري سيلمې لاويږي او په دې وټ کې د هیڅوک هم دچا دغه نکي مرګړتیا د نکي پری دي د خرچ چا لا وټ ور کوي چې هغه خپل مطمئني زړې چېرما دومره کار کړو دا راته دغه سيلمې لاوښه ولا دریم خبره دارل کې څنګه چې په مخکي ریکشن کې د صوبایي حکومت او صوبایي بیوروکرټس لپاره واستره باقاعده غيبه د خلک تر کمغو سپو حکومت کې ناشته د بیرزان سره غرزور کډي کچریانه به اوره کولې او اغي د به فضا جوړوله نوها سند چې د اوس حکومت کې بیا دی او د خلکو لپاره بیا فضا جوړونکې هغه سره کوم خې جوړول او فوندونه راوړي د چټان سیو چې دماسه ثبوتونه شته د زمنګ ټول سیاسي خلک یو ثبوتونه شته بلکې دغه په પાર્ટી کې د آواز راوچتيږي پرونکو پر کانفرنس شوی هغه په خپل باندې ګوتې دی چې دا دا د نوکریا نه دا پروجکټ د خرسيږي نو مونږ غردې ده په راټول <سؤال> شو یو چې مونږ درور وډې او فضا کې ډایرکشن وکړو په دې کې تا وترې خاله <سؤال> امرانه شي او دا ډایرکشن صاف شفاف وشي چې روان خلک ته ګټه وري د کومقصد لپاره چې موږ ټولو قربانيان کړې وي دغه مقصد د غنټیجه ته مونږ ورسو نو زه درته ډېرونو شکرګزارم چې نن په دې خوري خبره په دې کې ستاپوینټ باندې راټول شو او ټول په اتفاق شو ډېر مینه باندې اوذو بالله من الشیتان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نامخ کې د پاکستان پیپلس پارٹی خوندرا چټان صاحب د جی یو آی سنټر رشید صاحب پی ایم ایل ان شابودین خان او د عوامي نیشنل پارټي د مشرانو ډیر زیات مشکورم چې په دې حساس موقع چې چرتدې الیکشن انعقاد کیږي او منګه یونو مخه ته چې سره روان دي چې پاږې باندې نن کمیټینګ راکال کړې ده نو دا میټینګ په دریو نقطو باندې منګه پیصله ته ورسېدو دا سلور پارټیاں نه او د نړۍ نقطه چې کمه بار بار دا غي تکرار وشو چې ځابطه اخلاق نومنګ د سوشل میډیا په وساتت باندې ټول ورکرانو ته د ټول پارتونو ورکرانو ته دا خاص کو چې خددارا د دا ټولونو مخکې زمنګ عزت عزت دي چې مخربوي تاسو کوم خپل سیاسي کمپاین کوي په سوي ولايز انداز کوي په خپل کردار په ګوتار په بنیاد باندې کوي د چاپه کنځل وباني د چاپه بيزت يم کوي یو دا پيسا لا وښه دوه مې پيسا لا زمنګ د الیکشن کميشن نا دا خواسته چې هغه کې مونږ په کله کټوکو کې د الیکشن کميشن نا دا مطالبه کو څنګ پټول پا پاکستان کې کلچ الیکشن اعلان شوي دي او د هغه پر رول ريګوليشن واضح شوي دي چې هغه رول ريګوليشن دا دي چې پدې کې به چې دی وته د الیکټډ وای مونږ هوته سلیکټډ وو چې نه به دا ممبر ګرځي نبه دا پني استعمالي نبه طريقيتي کار کوي نو مونږ یې نو او دا خاص دي چې دا خلکو مخ ته ودريږي درېمو چې من کوم پېک پړک لا وکړه چې لوړ وب مونږ غږ په الیکشن کمیشن کو بیا بغد مونږ په ادارو کو درې عمل کو کبه نکيږي نو کمسه کم کو چیرته دغه درغلي کوي کته دغه دراندازي کوي نو بیا به دا ټولې څلور پارتياني په میدان کې ولاړي او د دې ذمہ داری په انتظامیایي او د دې د مداريبه چې کوم دی په کم الیکشن کمیشن او پاکستاني زګ چې موږ په قانون کې په آئین کې د نن خبره کو چې څومره چرګې د وس مخکې تغورې دي کو چرګوټي دي وړي دي الیکشن کمیشن تخواس کو چې دغه چرګوله دغه چرګټوله نور چرته پنځري د جوړي کې دغه د نور نه ټګي په کمپاین کې کچیرته خامخه د د نن مخامخ کې د شی خاص کړه د پیټي آی خبره از کوم نو په کاردارا چې نن اغه بچوله زما چاغې لسم پاسکل د کالج کوته اډمیشن نه میلاویږي دولسم او چور لسمه کلی د خلکو سپلای پالش کوي د خلکو څوکیدار نه کوي دغه وزیران او دغه ممبران پرون خو دیو چې کوم د هرشي په اونې پومي دامونو باندې چکند نو کاران خرڅوله نن موږ دا خاص کول چې چې شوې دا شوې دي خدیر پیټيای ورکران او لور کوي دغه د باجه وړ بچیری زمنګ بچی دي خو خداره مریت چکم ده دا پالو کوي دا اغستل دا اخر څول سیاست د دینوم نه د دې سیاست د لپاره د خلکو ډیر قربانیان ورکړي دي سیاست د بدنامي نوم نه دي نو یو ځل بیا زره سوشل میډیا په ذریعہ باندې د ټولو پارټی نور طرفه خاص کر الیکشن کمیشن نه دا خاص کوم چې دغه ممبران دي په خپل عیني حدود کې د نن ووسیږي او قوم د خپل طبيعت په پرې دی مرزي د قوم د چوک چاله وټ ور کوي په کومه طریقې ورکي او آزادانه الیکشن وشي ډیر ډیر مننه